پہ جندل پکار دی کم خلق چی لوٹ مار کئی آگا لیڈرز آگا پاٹھا پہ جندل پکار دی کم چی لوٹ مار کئی او آگا خلق و سرم رستا و کمک پکار دے سوک چی جماعت دا پارا ولار دے سوک چی مدرسی دا پارا ولار دے سوک چی دا قرآن و حدیث دا پارا ولار دے سوک چی دا اسلام او دا اسلام دا شاعر دا پارا ولار دے او زا پا دی مقبان دی خواتین و تم دا خبر و کم چی خواتین دا زمان دا آباده دا پنزوستون زیاده ایسا دا دنمی دا زیاده زنانه دا خدا بدقسمتی دا چنن دا اسلام پا دی تعلیماتو که زنانه ای رکڑی دا ریاستو می رکڑی دا معاشری و منگو می رکڑی دا دا زنانه و تعلیم دا دا سرو دا تعلیم نا زیاد ضروری دا دا اللہ پیغمبر چی دا حراد غار نا را پوشیو او رنبه وحی پیرا دا نو دا حضرت حدیجر دیالان هاوا چمرست ورطور کرلا انکا لتصل الرحمة وتحمل الكلة وتكسب المعدومة وتقر الزیفة وتعین على نوائب الحق داغ الفاظ چه حضرت حدیجہ رضی اللہ عنہ پیغمبر علیہ السلام تووی رنبع امت آغاز دا حضرت حدیجہ رضی اللہ عنہ نشویده او دا حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ چه دا غیب پر نتیجہ کی امت دا پیغمبر علیہ السلام دا احادیثو او دا جون مبارک یو دیر دویا او یو دیر اهم ایسا ملاو شویده او دا حضرت سمیہ رضی اللہ عنہ چه دا اسلام رنبع شہیده او د اسلام د پاره وینه توی کړه او قربانی ورکړه نن د زنانو د قربانی او د زنانو د جدوجهد د برکت دا قران او حدیث انسانیت ته را رسیدلې ده نو زه په دې ډیر زیات خوشاله شوم چې دلته نن تقریبا 12-13 بچي دا ختم بخاری کې شریک وي او فارغ شولې دا ټول بچو ته زده وایم چې دا د جماعت اسلامي ارکان جوړ شي جماعت اسلامي د الهي کلمۃ الله تحریک ده جماعت اسلامی دا خدای دا دین دا قیام او دا غلبی تحریک دے عالمی تحریک دے دے تحریک سر امرستا ہوکے او دا جماعت اسلامی ارکان جوڑ شے او دا دی مدرسینا چے فارغ شے کم زیتا چلار شے خپلو کورونو کے خپلو محلو کے مدرسی جوڑ کے دا زنانو درس حلکی کلاو کے پاد دا زنانو دا پارا او پا لوئے پی مانواندے پا دا زنانو کے خپل تعلیمو کے او خپل دا قرآن و حدیث آغا مشر ورطورا سوے زبا امید دارے چی دا وطن را بیدار شی او دا وطن پا دی خبر پویا شی چی منگ یو خق عادت پا دی ولکی را وستر غارو او دا دی اعلانو کی او دا وو قوت و طاقت دی مقصد دا پارا استعمال کی بیا با دا پاکستان عادت بدلی گی نن کدل تا صاحبزادہ تارک اللہ سیب ناستے نن کدل تا صاحبزادہ فسیح اللہ سیب ناستے دا پا خودکش انلو ندی را گلی دا پراکٹ لانچر و پوین تویلو ندی را گلی دا وڑا بند دا ووٹ پر چیوا چلک پا شعور خلق کو استعمال کرلا او امانتدار او دیانتدار قیادت پا زلہ کم را گئے او پا قومی سملے کم را گئے نن تارے پلاسے پا قومی سملے کے دا اسلام آواز دے دا بنگلہ دیش دا پارا دا شام دا مسلمانان دا پارا دا قرآن سنت دا پارا دا ناموس رسالت دا پارا طاقتور آواز دا پاکستان پا قامی سم لے کے دا صاحبزادہ تارک اللہ او صاحبزادہ یعقوب خان دی نرون دا ووٹ طاقت یو لوے طاقت لری تک طاقت دا استعمال اور پکار دے او دا طاقت چی صحیح استعمال شو پاکستان کی دمرہ دولت پروت دے